أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبفضلك وبكرمك بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله مولانا العظيم وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبي ورسولا أرضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبي ورسولا أو كما قال على نبي عليه الصلاة والسلام. گران و محترم و دا پخت و رادو تلویزون دارو لفتاخ پراوانا دا که غواره چه تاسی لمنگ سرادی که اونی سی زمونگ ده تیلیپون شمیرا دا تلویزون پاس کرن بانده معلومی گی پا دا غش میرا بانده که ولی سی تاسو خپلی دینی پختنه وکوی مونگ با انشاءالله سی دا قرآن و دا حدیث پرانا که دا تاسو پختنو تا جوابو ندرکو. آگران جون کو هم دا آرنگی زمونگ دا سکایب پا تا هم دا تلویزون پاس کرن معلومی گی که ولی سی چه دا سکایب دلاری نه هم مونگ نخپلی پختنه وکوی انشاءالله چی مونگ با دا قرآن و دا حدیث پرانا که دا تاسو پختنو تا جوابو ندرکو. آگران جون کوز مولای میرولی دا پختو رادو تلویزون نا دا دارالافتاء خپرونه دا و تاسو تا وړاندې کوو او تاسو دا خپرونه ستاسو خپله خپرونه ده او تاسو باید د خپلې دینی پوښتنې وکوئ. مونږ به انشاءالله چې د تاسو پوښتنو ته جواب درکو. ګران دونکو دا خپرونه هر ورځې د 5 بجو نه تر 6 بجو پورې په ژوندۍ بڼه لیدلی سئ. د دې تکرار یا بیا ځلې د سهار د 5 بجو نه تر 6 بجو پورې بیا لیدلی سئ. ګران دونکو راځو دې ته چې اړیکې راځي او اړیکو لیدونکو ته به جوابونه ورکوو په نوبت سره. خو د یو ورور اړیکه وه دا مونږ اخیستې وه او هغه دا دی هغې ته به زه جواب ورکوم. وایي دی وایي چې د امین ویلو مسله دی چې امین په جهر سره ویل څنګه دي. دې ورور پوښتنه کړې چې امین که سړی په جهر سره ووایي دا څنګه دی. ګران لیدونکو د امین بالجهر مسله چې دی دا دومره مهمه نه ده. که چا امین بالجهر همداسې وویلې هم پروا نه کوي ویلی سي او خو زموږ مذاهبو د په دې کې د فضیلت او د عدم فضیلت بحث شوی دی. یعنی یو مذهب دا وایي چې په دې کې فضیلت ډیر دی او بل وایي چې کم دی. په دغه کې بحث شوی دی. ګران لیدونکو اوس یوه اړیکه ده دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم. استا غږم راځي ګرانه که نوم دې راته وکړئ او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان؟ ذبیح الله وروره مهرباني وکړه. او ګرانه غږ دې اورم مهرباني وکړه پوښتنه دې وکړه ګرانه. مولوی صاحب دوی پوښتنې وویل څه معنې تاله خبرې سړی نه خبره وسي خبرې نه لري ښځه یې په هېڅ کې وسي مثال ورنږدې شي او دا یې بیا یو معلومات ماته راکړه مثال د ګناه او د دې ودې خبره سړی کشر وسي او ښځه په مل افغانستان نه داسې څه معلوم نه شي استاد پوښتار ښځه ورته کېږي اصلي مثال نه پوهېږي او په یله هم کم دی په افغانستان کښې ستاسې لپاره که مثال ستا په خبره وروره پوه نه شوم ستا په خبره پوه نه شوم که دا پوښتنه بیا وکړي. د دې ورور اړیکه هم دا دی پرې شوه نه پوهېږم چې د ماته څه وویلې او هېڅ په خبره یې پوه نه شوم. نو الله دې وکړي چې دوی بیا له موږ سره اړیکه ونیسي او بیا دې پوښتنه وکړي. ګران لیدونکو یوه اړیکه ده دا به واخلو. د سکایپ اړیکه ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. زمونږ کاکا اورې؟ او ستاسو غږ راځي. زما یوه پوښتنه ده مولوي صاحب. دغه پوښتنه نه کوم چې خورې دا راته وایي چې کوم جینه دې موږ سره اړیکه نیولې. چې دغه لندن نه مې اړیکه سره نیولې چې خاوند بې اجازې نه روپۍ چا ته ولېږي. په دې کښې خو به چا غاړه نه بندېږي یا زکات یا څه شي.
صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله. بله پوښتنه خو نه لرې خورې؟ په مخه دې ښه څه خورې؟ په مخه دې ښه. ګراندون کو یو د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. زمونږ کاکا اورې؟ په ډېرې خواشنۍ چې د دوی اړیکه هم پرې شوه. خدای دې وکړي چې دوی بیا له موږ سره اړیکه ونیسي او خپله پوښتنه وکوي. همدارنګه د ذبیح الله ورور چې د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه، د هغه اړیکه هم دادی پرې شوه، نو په هغه په خبره هم پوه نه شو. او ما غوښتل چې زه دنه بیا پوښتنه وکړم، اګر چې زموږ غږیې مو وانه اورېده، نه پوهېږم چې البته څه ستونزه به وه په ټیلیفون کې. نو ګرانه وروره، تاسو نه هم موږ بښنه غواړو، ځکه چې خدای دې وکړي چې تاسو بیا له موږ سره خپرونه کې برخه واخلئ او خپله دیني پوښتنه وکوي. ان شاء الله چې ستاسو پوښتنو ته به موږ جواب درکو. ګراندونکو، یقینا چې یو کس پوښتنه وکړي نو دغه پوښتنه د ډیرو خلکو ستونزه وي، نو هغه بیا خپرونه تعقیبوي او هغه پوښتنه هم د هغه نورو مسلمانانو هم حل شي. نو دا ډیره مهمه خبره وي، نو چې د چا یوه پوښتنه په زړه کې راوګرځېږي. نو ګراندونکو، دا ستاسو خپله خپرونه ده او همیشه هر ورځ دا ستاسو خدمت کې دی، او تاسو کولی شئ چې له دې نه فایده واخلئ او دې نه ګټه پورته کړئ. او علم فرض دی، باید په دې کې تاسو خپل علم حاصل کړئ. ګراندونکو، یوه اړیکه ده، اوس به دا واخلو. السلام علیکم. ګرانه، ستاسو غږ راځي که نوم هم راته وښایي او کوم جنه د موږ سره اړیکه نیولې؟ قربان بښنه غواړمه، څوک؟ عبدالعظیم خبرې کوم، ایران. عبدالعظیم وروره، مهرباني وکوه. یعنی مور و پلار سره نه غږېږي که څنګه؟ ښه، عبدالعظیم وروره، پوښتنه مې دې واخیسته. یعنی خوب کې وینې؟ څنګه وایمه، په خوب کې وینې که نه؟ او دا راته ووایه چې داسې که لږ نمونه یې راته وښایي، څنګه دې په خوب لیده؟ داسې له ما سره ناست یي او راسره غږېږي، داسې خوب لیده. مهرباني، بله پوښتنه دې وکړه ګرانه. بله کله مولوي صاحب دا ده چې ما دغې رزک مرض چک شوی ده، مولوي صاحب زما اودس نه اوسېږي او زما اودس ته اوبه باندې وچ دا کول مشکل نه یي. صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله. بله پوښتنه خو نه لرې ګرانه؟ مننه، کور مو ودان. دا ستاسو خپله خپرونه ده، په مخه دې ښه ګرانه، په مخه دې ښه. ګراندونکو، یو د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام ګران وروره، که نوم دې راته وښایي او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې؟ قربان. ګرانه، زموږ غږ اورې؟ ګراندونکو، یو بل اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم.
وعليكم السلام مولاي صاحب خير شكرا لك يا فضل نقرانا كمون دراته وخي وكم جنة مكسر عليك يا نيولي سيب امان الله عند ايران ميتا ساري كاني والي امان الله ورورا ميرباني وكوا پختنا دي وكوا والله صاحب یو خوب ملي دا چه پو اسمان که داسي یو غل زخت ديرم و بخايو دي وي داسي دي غورا کم غليان جو شايو نغاسي جوش و بزن رو تو يي بیا دي موی دا دي کالیف موبان که یو سرای غاش روشي یو مرتولی پو وغایزه ورطو یا اما چه دا مرتول د مصالح دی دا یو وچنا د مصالح نه دی چې فرصت مې نه درلود دا زه بیا کني تو مخ درته راتللم ښه که داسې لنډ په درې ټکو کې دا خبر راته وکړې داسې لنډ لنډ راته ووایه دا خوب دې په څه رقم ولیده مو داسې چې په اسمان کې داسې یو غولیان رقم شوی وي داسې جوش و بدې نه راتویږي بیا یو جک سړی راشي داسې مارتول رقم شوی په وغه وي ما ته بیا یو فرصت مې نه درلوده کینې تو مخ درته راتللم ښه صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله انشاءالله چې بله پوښتنه خو نه لرې نه مولا صاحب مننه بله پوښتنه نه لرم په مخه دې ښه خدای پامش اګران دونکو یو بله د سکایپ اړیکه دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم مولای صاحب محترم جوړ پیدا خوشاله شکر د خدای په ځل د ګرانه کنوم دی راته وخی حکم جنید موږ سره اړیکه نیولې السلام علیکم له بعده جسنا بکنه غواړم نوم دی محمد اسلام محمد اسلام د اوتریش نه له بعده جسنا بادغیس نه مهرباني وروره مولای صاحب فارون تا اول چات جواب داده نپلو باره که ورکوش دغه نپلو نه دست که تلا زو خو خپل دغه وخت نه یاد او په نپلو کې خاص تاس وای ما سنیت کوم دل مانزه د جلا خلاص او ورکه تل من کو خاص ل اخبار لره مخمه کو پلو د کا به شر په الله اکبر وخت نه کی یاد او ما یاد ما نه پر بکی که بنه کیږي ته مخ نه پکی یاد وې دوه ما پختنه یا وخت نه یاد کړه په خاص دوره کتل من کو خاص ل اخبار لره وایم خو قبله طرف ته خو به مخ ګرځوي که به نه ګرځوي ولنه خو مغه ته به مخ مد کعبه شریفې په لورې الله اکبر داسې ویل کیږي که څنګه بالکل دا یا صحیح سم ما مولای صاحب څنګه هم دا څه دا ان شاء الله حل کړه یو بل وخت نه مولای صاحب دوه ورځې مخکې مې خوب ولید له مکې معظمیا ته تللی یم هغه هلته دا چې کعبه شریفې شاخوا ده خړی خړی شنه شنه غټ غټ ډبرې په دې ټولو باندې الله نو مان لیکلې زم پکې ګرځم او دا د الله نو مان وایم پکې ا ماشاء الله خسته خو دې لیدلې وروره او خدای دې بیا هم پکې قسمت ک ان شاء الله چې معنا دا ده چې خوب کې بده پوي ک بده خدای قسمت پکې وکوي بل پښتنه خو نه لري ګرانه کامیاب وشه مولای صاحب په مخه دې خسته په مخه دې مور پلار دې خدمت کړه شاید دغه څه په مخه دې ښه په مخه دې ښه ګراندونکو یو بل د سکای پاړي کړه دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم مولای وعلیکم السلام خورې د کوم جنې د مکسر اړیکې نیولې ما له ایران نه تاسو اړیکه نیولې په هغه ورځ ما درته وویل ما وویل وم په لمانځه کې مثلا دا په نفلو کې زموږ بیا برق نه و تا شاید جواب راکړی په هغه ورځ باندې بیا ما ونه لوېد ما ویل که یې ګوشي له طریقه اوس راته ووایې بیا مې وویل وم دا په هغه کې په لمانځه کې د الحمدلله نه بعد ما قل هو الله احد چې ویلی بیا تاسو ویل لکه وایي نور آیاتونه ووایه ما وویل وم ترتیب یې راته ووایې او په نفلو کې څوک نفل کوي داسې دې وایي چې زه نیت مې وکړ د لمانځه زړه له اخلاصه دوه رکعته نفل کوم یعنی دا نوم دې یادوي که نه دا دوه پوښتنې ما له تاسو نه کول خورې نو د مسله اصلت کې داسې ده چې ما درته د دواړو جوابونه درکړل خو بیا هم نو دغه اوس په خپرونه کې به درته نوبت سره به جواب درکړم صحیح ده
سيدة سيدة مولاي صاحب ډیره مننه مولاي صاحب یو بله پوښتنه مې وه اجازه ده مهرباني خلک وایي دا اوس خلک وایي وایي په د اوداسه کې له هغه نه استفاده وایي باید تاسې ونه کړئ له اوبو نه مثلا د تشناب ته څوک ځي خصوصا اوداسه کې وایي باید له کاغذ یا له لوټې نه استفاده وشي دا یو واقعیت لري که نه خو ښه خبره همدا ده ښه خبره خو همداسې ده چې سر کې سړی د اوبو نه د کاغذ نه استفاده وکوي له هغې نه وروسته بیا د هغه نه استفاده وکوي د اوبو نه استفاده وکوي نو ښه خبره همداسې ده ډېره زیاته مننه خدای صحیح شو خورې دا بلې پوښتنې ته به دې په خپل نوبت سره جواب درکړم صحیح ده صحیح ده په مخه دې ښه صاحب په مخه دې ښه یو بله اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم مولوی صاحب وعلیکم السلام ګرانه که نوم دې راته وښي او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې ګرانه مولوی صاحب زه سعودي عرب نه خبرې کوم او چې کثیر مې نوم ده له کوم جنه ګرانه سعودي عرب نه سعودي عرب نه مهرباني وروره حاجي صاحب پوښتنه دې وکوه پوښتنه مولوی صاحب دا پوښتنه ده صاحب دا سعودي یاسین دې سړي په جب کې او امام ته لاړ شي که نه او جب کې ګرځي دا څنګه ده صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله بله پوښتنه خو نه لرې حاجي صاحب بله پوښتنه مې دا ده مولوی صاحب چې ما یو خوب ولیده او درې پرچې مې څه شی وې درې پرچې مې امتحان مې پرچې مې درې په امتحان مې ښه او دا اوله پرچه چې ده که نه دا ډېر اسانه وي که نه بس دا صحیح او دا دویم پرچه مې دا هم ډېر اسانه وي او دا دریم پرچې راته سخت وي او دا بس له ځانه ولیکم په کښې که نه بس ما ته استاد ووایي چې آفرین ډېر ښه پرچه دې ده له ځانه مې ورته ولیکه ښه و دا خوب مې دره مولوی صاحب دا څنګه ده صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله او په خپل نوبت به درته جواب درکړم صحیح ده کور دې ونه صحیح شو السلام علیکم السلام ګراندونکو یو بل اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم مولوی صاحب مبارک وعلیکم السلام ګرانه که نوم دې راته وښي او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې مولوی صاحب د ایران مې سره اړیکه نیولې ده نوم مې قاري ضیاءالله ده قاري ضیاءالله قاري صاحب مهرباني وکوه مرزه مبارک په خوب کې مې حلاله لیدلې ده او هغې نه بعد بیا دوپړیزه جومات وي هغې ته خېږم په دې زینه باندې چې د دې جومات خېږم تکبیر وایم الله اکبر الله اکبر داسې تکبیر وایم جګې کېږم پاس صحیح شو قاري صاحب پوښتنه مې دې واخیستله او بله پوښتنه خو نه لرې ډېره مهرباني مولوی صاحب الله دې قدر وکړه په مخه دې ښه په مخه دې ښه په مخه دې ښه ګراندونکو یو اړیکه ده دا به واخلو السلام علیکم